تو په خپل د مې ده شکایت او دا پینده شپږ میاشتو دا سره ته وځو ګرځیدم یو خپل خو ګرځیدم ډېر لاجونه مې وکړه خدای راته یو مرګري یاد کړې دل تراشه پورې غاړې ډاکټر صاحب دی بیا زره لم دی را او یره یو پیره مال دي دا وی را کړې دا شکر دغه سره مې کافی پر هغه بیا راته شکایت نره بیا مې یو دوی د کشر پوزیر نیم دی جی هغه ته زمانه سیبا د مې دي تکلیف و جی شکر دی مې را وسته دي یو پیره مې را وسته هغه سره لګه خې کړو شو چې په دویمه پیره مې را وسته نو اوس مکمل سی دا غریبه په ټولو خلکو دی او نه سبا خو ډیر زیات غریبې دي نو مونږ ډیر زیات احتیاط دا کوو چې مونږ په خو کمو پیسو باندې د خلکو د مرز علاج کو چې مونږ ته دوام کوي د دنیا خاصم پاتې ده دنیا خو چا ځان سره وړنه ده بس په لګه باندې دین کار کوي خو مونږ وایو چې خلکو ته زیات نه زیات پیدا ورسي نو دا به ډیر ښه یخنه په دې موسم کې خدا سموک دی د دې حالات ډیر خراب دي دا د زکام زیات تر زر زر سړی ته لګي کنه نو په دې کې د هومپیتک دوایانې ډیر کار کوي د سر یو تبه کیږي یو تروټ انفیکشن کیږي د دغه نم سړی بچي تبه هم ټک شي او د دې سموک نم سړی بچي ټوخی ډیر لانګ کیږي بیا کم دي کم ځنه مریضان نزي یره جی که زمانه تپوس کوي نو هغه خو دونیم لکه مریضان دي نو د مختلف ځینونه لکه د سوات ته منګور نه بټخیل نه د سعودي نه د دوبه نه مختلف ځینونه د مختلف ملکونو نه مال خلق راځي او دې ته زپا داسې بیا کسرولیږي زو ته بیا د ویانې لګم هغه مطابق کم کم مریضان دل زیات تر زیاتر بواسیر زیاتر دملا د تکلیفې د دې چا سره ډېر علاج نشته نه پیسوک ډېر پويږي د نن سبا هم په دې خدا سره چې بس سترګې او لاس موس تور کې بس راشي ویزه ډاکټر هم ډېر زیات مریضان لکه داسې چې ګردې لکه فیل شي نو ما د غیلا جم کړې دي یو ګردې یو نی ما د غیلا جم کړې دي د بواسیر ډېر زیات مریضان دي را سره د بیک ایک در سره ډېر مریضان دي ستا چې د املا درد وي ارقون نساء ورته داخله کوي خو ارقون نساء د دین نه جوړیږي ارقون نساء د املا د درد نه جوړیږي د یار بریوتی یې گزار خړلی السلام علیکم ګرانو عزتمندو کتونکو زم تاسو قربا ملک شازیب ګرانو کتونکو نن چې زموږ چا سره احفرونه ده د ایستارو محتاج نه دي ډاکټر شوکت علی نامې د دین راغلی یو د مختلف قسم مرزونو علاج کوي د لن لرزن له مرزن نزی او لپاک ولا شفا ورکی ټکی دي سره خبر تر کو دي په حواله باندې السلام علیکم جی و علیکم السلام په خیر علی مرګری خیر دی جی د الله کرم دی دعاګان استاسو حجدار ته سومره وخت چې کمل ته پاتې کی ګلتم د کلینیک دی زه هم په تک ډاکټر شوکت علی خبرې کوم تاسو ته مخاطب يم زما یو کلینیک په چار صدا کې دی یو دلته په مردان کې دی تقریبا د 27 سال نه زما پریکټس دی دلتم کوم او هلتم کوم هلته د ساری نیما د ریډیو دلبر نه خبرې کوم دلته تاسو سره مې خبرې دي او د مردان نه خبرې کوم علی هوموپیتک میډیکل سنټر نه او 27 سال تجربه مې ده په دې کې مې تقریبا یو نیم لک دو نیم لک مریضان مې کتلي دي د رجسټر مطابق او د مختلف قسمه مریضونو علاج کوم ټول ما خلک پیژني خو چونکه زه په دلبر باندې خبرې کوم د ریډیو نه او دلته کې دا دی چې زه نیخ په نیغه تاسو سره مخاطب یم خبرې کوم نو په دې وجه باندې ما خلک ډیر د مخې نه پناه یم نو هغه ما څوک نه پیژني او چې څوک مې واز پیژني نو هغه مې بیا سم پیژني ډاکټر صاحب دا راته وایي چې تاسو وې زما یو کلینیک هلته دی یو کلینیک ملته نو هلته په کوم کوم روزبانه کې نه هلته په کوم کوم روزبانه کې نه دلته خو زما داسې کار دی چې د مازیګرې کینما د مازیګرې نه والی تر ماښامه پورې ناست یم اولته خو زما د سارې پریکټس دی هلته زه سارې کینم یاره جی که زمانه تپوس کوي نو هغه خو دو نیم لکه مریضان دي نو د مختلف ځینونه لکه د سوات ته منګور نه بټخیل نه د سعودي نه د دوبه نه مختلف ځینونه د مختلف ملکونو نه مال خلق راځي او دې ته زه په داسې بیا کسرولیږي زه ته بیا د ویانې لګم هغه مطابق چې کوم مرض وي نو دغه شان د هر ملک نه د هر ځای نه د هر ځای نه د هر پاکستان کې د هر ګوټ نه مال ډېر مریضان راځي او ما کم از کم کم مریضان دل زیات تر زیاتر بواسیر زیاتر دملا د تکلیفې د دې چا سره ډېر علاج نشته نه پیسوک ډېر پويږي د نن سبا هم په دې خدا سره چې بس سترګې او لاس موس تور کې بس راشي ویزه ډاکټر هم کنه په دې دوايي چې کندنو نقصان نه ورکی نو نقصان خو د هر یو سیزه
په هوموپاتیک کې نشته کار رنګ علاج تکه خدا دی چې ته غلط دواینه ورکې نو خامخه بیا خدار سیز نقصانی چې کوم وخت ته کوم دوی داغه د پاره پکاري او د پاره بل شان ورکې یا یو بل سره مخالف دواینه ته یو بل سره یو شان ورکې مې بیا خامخه نقصان کوي نقصان شته خو چې کوم ډاکټر کې پوي نو هغه بیا داغه دواینه مو اجتناب کوي او داغه متعلق بیا خېخه دواینه ورکې مې بیا د یو بل سره چلېږي دشمن دواینه ني نو بیا کار کوي بیا سایډ افیکټ ني تاسو د کم کوم مرزونو علاج کوي اداره ته لګوازه کې ما تر اوسه پورې د ګردې ډیر زیات مریضان لکه داسې چې ګردې لکه فیل شي نو ما دغه علاج هم کړی دی یو ګردې یونی ما دغه علاج هم کړی دی د بواسیرو ډیر زیات مریضان دي راسره د بیک ایک در سره ډیر مریضان دي سده چې د ملا درد وي ارقون نساء ورته داخله کوي خو ارقون نساء د دین نه جوړیږي ارقون نساء د ملا د درد نه جوړیږي د یاره بریوتی یې گزار خړلی دغه نه ارقون نساء جوړیږي د شاته د پوین کې د وین رپتار ناراضي په دی وجه په خپل باندې بیا درد راځي د غریبې په ټولو خلکو دیونه سبا خو ډیر زیات غریب بېدی نو موږ ډیر زیات احتیاط دا کوو چې موږ په خو کمو پیسو باندې د خلکو د مرز علاج وکړو چې موږ ته دوام کوي د دنیا خاص هم پاتې ده دنیا خو چا ځان سره وړنه ده بس په لګه باندې دین کار کوي خو موږ وایو چې خلکو ته زیات نه زیات پیدا ورسي نو دا به ډیر ښه تاسو له چته یو مریض راغلی چې په ټول ډاکټرانو موږ ګرځل وی علاج نه وشي تاسو له راغلی تاسو علاج کړی الحمدلله ټک شي وی د دې خو زیات مریضان د املای کنه د دې املا د داسې پیچدغه تکېسته چې دا د نیرو سرجن دی نیرو سرجن نه پاتې شي نو بیا موږ لرا شي نو بیا خدای پاکې داسې ټکی چې ان شاء الله بیا ځان سره نور مریضان مراولي د دې مرز نه مخلاص شي په دې کې ډېر مخصوص دوايانې پکار دي هغه دوايانې چې ورور کې داغه په وجه باندې دا الله تعالی شفا ورکي هغه ټک شي او بیا نور مریضان هم ځان سره راولي زیات مریضان داسې دي چې را د املا د پکې ډېر زیات دي نو دا یخنه په دې موسم کې خدای سموګ دی د حالات ډیر خراب دي دا د زکام زیات تر زر زر سړی ته لګي کنه نو په دې کې د هومپاتیک دوايا نه ډیر کار کوي د سر یو تب کیږي یو تر انفیکشن کیږي د دغه نم سړی بچي تب هم ټک شي او د دې سموک نم سړی بچي ټوخه ډیر لنګ کیږي بیا چې کله بیا نظر نه ټک کیږي هومپاتیک سره د دې خیلاجی زر ور سره ټک کیږي خدای پاک یو سر زر ټک کوي د ساري 400 د هومپاتیک میډیکل سنټر کې ځکار کوم او د ماسپخینه د ماخامه پوري د علي هومپاتیک میډیکل سنټر کې ځکار کوم ډاکټر کتلیما 27 سال می تجربه ده دونیم لکه می مریضان کتلی دي او د الله په پزر سره ټول خدای پاک سیاحت یاب کړی دي ما تم دعا کوي او بس زما بچو تم دعا کوي او زمون دي دوايانو تم دعا کوي چیرې د سر مخ خدای پاک کړو جی ګرانو زپند کو تم کو ډاکټر صاحب سره خبر تر وې کو سو کوم لا راتل غواړي علاج د کول غواړي نو په سکرین باندې نمبر هم چلیږي او دا ایڈریس هم چلیږي بالکل ولا راتلی شي الله بدله شفا در کی جی ګرانو کو تم کو دا وخت کندې ما سره یو مریض هم ولر دی دل راغلو علاج د کوي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ټیک ټاک هر شکر خدا الله رحم دې تا سره فار راغلی وس مریض یره ما ته په خپل د مې ده شکایت او دا پینش پګ میاشتو دا سره ته ودو ګرځیدم یو خپل خو ګرځیدم ډیر علاجونه وکړه خدا راته یو مرګری یاد کړ وی دل تراشه پورې غاړه یو ډاکټر صاحب دی بیا زرا لم دی را او یره یو پیره مال دی دا وی را کړ دا شکر دغه سره مې کافی پر هغه بیا راته شکایت نره بیا مې یو دوی د کشر وزیر نیم دی جی هغه ته زمانه سیبا د مې دی تکلیف و جی شکر دی مې را وسته دی یو پیره مې را وسته هغه سره لګه خې کړو شو چې په دویمه پیره مې را وسته نو اوس مکمل سیټ دی باقی دا چې اکثر راشم ډاکټر صاحب مې خامخا ته پوس کې وړي کو څنګه دی نو شکر دی بالکل سیټ دی جی ها جی ورور تاسو پیغام ورکول غواړي ډاکټر په حواله سي مزه خو دې خلکو ته هم چې ماشاءالله دا خو ډېر پوه ډاکټر دی او دې خو دې زمنګ چې کم دی زمان علاوه چې دربار ناظم نوم دی د پاکستان چوک ته یاره غم مولا ما راوستو دا غو له کور ول مراوستو زمنګ د بل د ترکانه نو استاد چې کم دی سید محمد سیما هم ما راوستو هغه زمنګ کړه کراچي کې دغه ماشوم واده ده هغه ته تکلیف وو هغه له دلته چې کم دی په مردان کې علاج کوسه ماشوم ته له کراچي ته خو شکر دې بالکل ټیک ټاک ته جی صحیح جی جی ګران کتون کو زاخ ما سره بل مشر موجود دی دی هم دی ډاکټر صاحب راغلو پښتنه د کوچې سب بیمارو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته خیر ده جی شکر ده الله ډیر کوم الحمدلله سو بیمار و دی راغلو چا د دی خولې ما ته خو دی نه کې راته انجری شی هو ټایپ 2 نو ډاکټر صاحب راغله مو دوه نه تدوري کړ الحمدلله نو خدای پاک ډیر رحم وکړي سره ډاکټر ته لږ کم پزې ګرځل وی علاج نو شوی زیات تر دلته کوم مردان کې سونو ډاکټران وایي ګرځي پښاور ته پکې تلم خو صحیح پاک نو شي سره الحمدلله خدای پاک شفا راکړه جی
حاجه يا رب استنى تجد ان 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 تجد ان